هم د امي هم د مولا نه یم خوښ په حق خبرو د هیڅ چا نه یم خوښ او خبره دا نه ده چې ته مې خوښ یې خبره دا ده چې د ستا نه یم خوښ او تورو ته تور سپینو ته سپین وایم په دې خبره د دنیا نه یم خوښ او منافقت ته پکې نه کوي څوک لاس دې اوچت کړي چې د چا نه یم خوښ اشیر وایه منافقت ته پکې نه کوي څوک لاس دې اوچت کړي چې د چا نه یم خوښ او د هغې چا دپاره وژاړم د چا بیخي چې په خندا نه یم خوښ او هغه یو ښکلی مې په بیا بیا خوښ دی د هغې ښکلي په بیا بیا نه یم خوښ مړه ریبار خو څه دروغ نه وایي جماله زه یې په رښتیا نه یم خوښ ډېر ښه دی یار سلامونه ملګرو ستړي مه شئ ګلزمان بېقرار یم او د خپلې پاڼې ګلزمان بېقرار نه تاسو سره نیغ په نیغه یم په دغه تمه په دغه هیله چې روغ جوړ به او د صحت په جامه وي که درمنو نن راغلي یو د جمال شاه جمال صاحب خواته غوښتل مې چې ستاسو دپاره څه شعرونه ترې ریکارډ کړم نو راځئ موږ سره اوسئ ډېره مننه ګلزمان وروره غزل نه مخکې به ورته یو څو شعرونه ووایم چې داسې نیمګړی یم ستا نه بغیر څنګه چې جومات وي د مولا نه بغیر او د چا به ژوند وي د ژړا نه بغیر په مونږ خو تېر شو د خندا نه بغیر او کمکله یاره ته دنیا یادوي جنت مې هم نه دی خوښ ستا نه بغیر غزل دی چې ناقرار یو ناقرارو پسې ګرځو ښه اوزګار یو په اوزګارو پسې ګرځو او د دنیا کامونه وختل سپوږمۍ ته مونږ اوس هم په نسوارو پسې ګرځو او منزلونه مه تیاره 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 دي خو مزل کوو په لارو پسې ګرځو او ښه نشه ګرځو زنګېږو را زنګېږو ښه نشه ګرځو زنګېږو را زنګېږو او خمار یو جي خمارو پسې ګرځو او نور وخت نه خرابوو راځه جماله دا اوده پرېږدو بیدارو پسې ګرځو ډېر ښه دی جمال غزل دی چې خپلو نه پردی ښه دی ګلو نازغې ښه دی او تا سره تسبیح ښې دي ما سره بنګړی ښه دی او ما چې ګوري نه غاپي ستا د کوڅې سپی ښه دی او زړه نه یې خبر نه یم رنګ نه خو سړی ښه دی او تېر مه کو ټول ژوند په دی دی ښه نه دی دی ښه دی او نن پکې دیدنه شو نن مازدیګری ښه دی ډېر ښه دی لاس ترې نه چاپېره کي ما نه یې منګې ښه دی او دا سزا یې ډېره ده دا سړی ژوندی ښه دی او ستا نظر په څه مات کم ځکه سپېلنی ښه دی او نه منل جمال زما داسې لیونی ښه دی ډېر ښه دی جماله دا ښه شعر ته ولې دومره زر ووایې تېر شي ترې نه لاړ شي بس بریک دې نه لګي یار بیا به سلو سلو وایي دا بل غزل دی چې نور مه د غمه ځان بېغمه ساتي جانان هوښیار دی مونږ په تمه ساتي او که یاري نه کوي نو نه دې کوي خو ورته وایه خوله دې سمه ساتي ډېر ښه دی یار که یاري نه کوي نو نه دې کوي خو ورته وایه خوله دې سمه ساتي او غربت په مونږ دا احسان کړی دی چې مونږ لرې د قلمه ساتي ډېر ښه شعر دی یار غربت په مونږ دا احسان کړی دی چې مونږ لرې د قلمه ساتي او زه ډېر حساس یم ګورې مړ به شمه دا فاصله دې لږه کمه ساتي ته ووایه دا شعر زه ډېر حساس یم ګورې مړ به شمه فاصله دې لږه کمه دا فاصله دې لږه کمه ساتي او د جمال زړه یې ورته داسې وایه زړه د قیامته پورې جمع ساتي ډېر ښه دی بل غزل دی چې زنګېږي را زنګېږي په ایمان لیونی کېږي او ای نن خو دې په سرو شونډو پیزوان لیونی کېږي ډېر ښه بېواره تندرونه دي ګلی د شټک باران دی زمونږ په جدایۍ خو نن اسمان لیونی کېږي دا څنګه پښتانه دي د دوی څرنګه دستور دی چې دلته کې سړی په یک قربان لیونی کېږي او اکثر په جدایۍ کې به خفګان لیونی کولم خو نن جانان راغلی دی خفګان لیونی کېږي او رسمونه رواجونه د غربت ته مجبوری دي رسمونه رواجونه د غربت ته مجبوری دی زما به پکې ځوان زلمی ارمان لیونی کېږي همداسې جدا ښه یو د جهان به پکې ښه وي که مونږ دواړه یو ځای شو نو جهان لیونی کېږي ظلمونه ویر جړه د قتلیام دی بېرحمي ده یقینو که دې ښار کې خو انسان لیونی کېږي ظلمونه ویر جړه د قتلیام دی بېرحمي ده یقینو که دې ښار کې خو انسان لیونی کېږي او زما د لیونتوب سیرې ګریوان نه که خبر شو په هغې وخت به خامخا جانان لیونی کېږي او د خوار غریب مظلوم نه یې بلا ازار اخیستی یو ورځ خو به ضرور د کلي خان لیونی کېږي
او دروغ دې راته ویلي وو جماله په ما ګران یې اوس راشه په ما ګرانه په تا ګران لیونی کېږي. ډېر زیات ښه دی جمال صاحب په اخره کې داسې شعرونه کوي داسې خو دې بیا پرېږدو نه انشاءالله بیا به درته راځو که نه ژوندونه بیا به دې خوا ته راځم که الله ته منظوره وژوند نو داسې شعرونه راته اخره کې خپل ووایه چې ستا د خوښې شعرونه یې او ستا خپلې خامخا یي به که نه د شاعر خپلې خوښې شعرونه هم وي. دا بل غزل دی چې هله به قدر د سپرلي پیدا شي زمونږ په خاوره چې مالی پیدا شي او په پښتنو باندې کورونه وران کي په پښتنو باندې کورونه وران شي ستاسو اخبار لره سرخي پیدا شي. واه دا شعر یا په پښتنو باندې کورونه وران شي ستاسو اخبار لره سرخي پیدا شي او هغه بیکاره کام به ښه د کار شي که یو دوه درې د کار سړي پیدا شي او د هغې ونې به میوه لاسه وي د هغې ونې به میوه لاسه وي دا چې په غاړه د لختي پیدا شي او زما به حال مستقبل دواړه ښه شي که مې ملګری د ماضي پیدا شي او زما د لاسو نه پخوا وتې ده چېرته به یاره زندګي پیدا شي. جماله مونږه خو ګلونه کرو په هر قدم ولې ازغي پیدا شي. ډېر ښه دی یاره جمال ډېره زیاته مننه د وخت راکولو مه یار ډېره مهرباني.